سلامونه ستړي مشي خره خلاص قدر مولي دن کو زفز الرحمن سیرات يم تاسې دن خبري باس ګوري د کډوالو نړیوال سازمان یا ای او ایم په خپل تازه راپور کې ویلي چې په افغانستان کې 15.5 لکه انسانان له خپل کورونو یا له خپل مينو بيزي شوې دي. د نوموړي سازمان د راپور پر بنسټ تر 1 میلیون زیات افغانان له ایران او پاکستان نه بیرته راایستل شوي دي. ای او ایم د راپور نور هم وایي چې افغانان د بیکاری او فقر له لاسه د هیواد پریښودو ته اړ شوي دي. پر همدې موضوع بحث لرو له لندن نه د سکایپ له لارې ښاغلی سید بلال احمد فاطمی د سیاسي چارو کارپو راسره میلمه دی. فاطمی صاحب تاسې ته ښه راغلاست وایو ستړي مشئ. ډیره مننه. وعلیکم السلام. راځو له دې چې نه پیلو فاطمی صاحب، په غیر قانوني توګه د افغانانو مهاجرت څه علت لري؟ سیره صاحب، زه فکر کوم ښه به دی چې مخکې دې نه دا د افغانانو د مهاجرت مشکلاتو ته راشو، که لږ ذره په دې مهاجرت باندې رڼا واچو چې د افغانانو مهاجرت وکړه. په دنیا کې دا مهاجرتونه کېږي، دغه په تاریخي لحاظ سره مهاجرت څه شی دی، ولې کېږي او څنګه کېږي، د ده نه دنیا څنګه ګټې اخلي، د فواید او نواقص یو رڼا به په دې واچوم، بیا به ستاسو سوالونو ته په رابه شو، په تفصیل به یې ده په هغه منفي او په مثبتو ډډو په ټولو به خبرې وکړو. مهرباني. څنګه چې موږ تاسو پوهیږو چې مهاجرت یو د انسان په طبیعي لحاظ یو مهاجر دی، یو مهاجر مخلوق دی، او قرآن هم ورته په خپل متن کې او په بطن کې ورته د بادنشین خطاب کوي، یعنې کوچان. او موږ تاسو ګورو چې کوچانو لفظ یو عام لفظ دی، او دا ویل کېږي هغه خلکو ته چې دوی یو ځای نه بل ځای ته کډې کوي. دا مهاجرتونه په تاریخ کې په څلورو قسمونو دي: سیاسي مهاجرتونه دي، اقتصادي مهاجرتونه دي، مذهبي مهاجرتونه دي، فرهنګي او اجتماعي مهاجرتونه دي. په تاریخي مهاجرتونو کې د مسلمانانو مهاجرت حبشې ته، او همداسې پیغمبر صلی الله علیه وسلم او د هغې د صحابه او مهاجرت مدینې منورې ته، چې دا مذهبي او سیاسي مهاجرت کې حسابېږي، او د همدغې نه د مسلمانانو د تاریخي حساب هم شروع کېږي، یعنې کلندر د دغې کلیزه د همدې نه شروع کېږي. په پس له هغې نه موږ تاسو ګورو چې په لویترین مهاجرت چې په تاریخ دی او معاصر کې مخته راغلی دی، هغه د دویم نړیوال جنګ نه پس د فلسطینیانو مهاجرت دی، کله چې د فلسطینیانو ځمکه د اسرائیل لخوا نه په 5 مئی 1948 کې اشغال شله، نو فلسطینیان په ډېره لویه پیمانه سره د خپل خاورې نه مهاجر شول، او دوی د فلسطین نه ووتل، د اردن او سوریې او عراق په همداسې نړۍ کې تیت شول، چې دا د تاریخ د بشر لویترین مهاجرت و. پس له هغې نه دویم مهاجرت لوی چې په تاریخ کې راغی، هغه د افغانانو مهاجرت و، چې په اتیاومه لسیزه کې د روسیې د اشغال نه پس افغانان مجبور شول چې خپله خاوره ترکي، او لویترین مهاجرون 1 میلیون افغانان و، چې د هغې جملې نه 3 میلیونه پاکستان کې، 2 میلیونه په ایران کې، او 2 میلیونه ګرد نړۍ کې تیت کړلی شول. پس له هغې نه په دې تېره لسیزه کې د سوریې د خلکو مهاجرت و، چې په سوریه کې د جنګ له کبله چې غربیانو د بشار الاسد په مقابل کې اعلان کړ، او هلته یو ساختگی حکومت ورته جوړ کړ، نو د خلک مجبور شول چې د په میلیونونو حساب سره د 5 میلیون نه زیات خلک ترکیې ته او د نورو ګاونډي خاورو ته وتلو باندې مهاجر شول. همدارنګې د میانمار د مسلمانانو مهاجرت هند او بنګلادیش ته. نو مهاجرت دا په مختلفو شکلونو کېږي. ما تاسو ټول شکلونه ویلي چې دی، فرضاً فرهنګي مهاجرتونه خلک خپل په خوښۍ سره کوي، د تمدن په پلټنه کې د یو ځای نه بل ځای ته ځي. زیاتره مهاجرتونه فیلحال په دنیا کې چې دي، دا اقتصادي مهاجرتونه دي. فرضاً موږ تاسو ګورو پاکستان کې نظام درست دی، هلته کوم ګډوډي نشته، دی په هند کې کوم ګډوډي نشته، اما زیاترین مهاجرت د دنیا ته د هند او د پاکستان نه په کال کې په لکونو خلک کوي، دا اقتصادي مهاجرین دي چې هلته ځي. افغانان په مجموع کې سیاسي مهاجرین وو، او د خپل د خاورې نه په جبر سره دوی مجبور کړلی شول چې مهاجرت ته مجبور شي او لاړ شي. بعضې خلک د مهاجرتونو نه، د کوچانو د لفظ نه غلط تعبیر اخلي، او دوی ته په حساب په سپکه سترګه ګوري. مګر موږ تاسو ګورو چې زموږ تاسو د تېره نظام کې چې وزیر خارجه او ډاکټر سپنتا خپل په
کتاب کې سیاست افغانستان روایت از درون کې لیکي چې زه یو کوچه یم او په دې ویاړم چې زه یو کوچه یم او اوس هم زه او کورنۍ مې کال کې څو میاشتې زو خیمه وهو او په د صحرا کې او په خیمو کې اوسیږو او په دې باندې زه ویاړم. نو مهاجرت او مهاجر بودن دا د انسان طبیعي یو حالت دی او مهاجرت د نوي تمدنونو بنسټ کېښودل کېږي. اما اوس راځو دې ته چې آیا هغه دغه کار افغانستان کې چې وشو یا په سوریه کې وشو یا په فلسطین کې وشو دا د تمدن بنیاد کېښوده که د تمدنونو بنیادونه یې د منځه یوړل. مګر تاسو ګورئ چې ایران ته زموږ تاسو مهاجرین چې لاړل هلته د دوی سره د سیاسي او فرهنګي تعامل وشو. ایرانیانو د افغان مهاجرینو نه په جهاني اقتصادي لحاظ دومره ګټه اوچته نه کړله، مګر خپله په سیاسي او فرهنګي لحاظ افغانانو نه ډېره استفاده وکړله. مګر برعکس پاکستانیانو افغانان خرڅ کړل او د ده په مقابل کې دوی په میلیونونه او په میلیاردونه ډالر لاسته راوړل او خپل اقتصاد پرې برابره وکړ او تر ننه پورې دوی د افغانانو نه د افغان مهاجرینو په نوم باندې د ملل متحد یونیسیار نه پیسې اخلي او د دوی په نامه باندې ځان ته ګټې راکوي. د ده سیاسي عوامل څه وو؟ د ده سیاسي عوامل دا وو چې کله په روسیې په افغانستان باندې حمله وکړله او امریکایانو غوښتل چې د روسانو په مقابل کې جنګ شي، نو دوی یو پروپاګند غوندې دغه وکړه چې افغانان یې واسول تر څو خپل خاوره پرېږدي او پاکستان ته مهاجر شي او هر مهاجر په سر باندې $15 دوی معاش تعین کړ. که یو کورنۍ وتنه وو نو د ورځې $15 به دوی ته ورکړل شوی، اما په طول د څلوېښت کالو کې هېڅ کورنۍ ته حتی په میاشت کې هم $15 هم د پاکستانیانو ورنه کړې او دا پیسې یې خپل جب ته واچولې. عینې لوبه موږ تاسو وکتله چې سوریه کې کله دا اوضاع راغلله امریکایانو سوریایان واسول او ساختګي او نظامي حکومت جعلي ورته جوړ کړ او دی واسول چې عین لکه موږ چې پاکستان ته لاړو دی ترکیې ته واړول. 3.5 میلیونه مهاجر فعلا په ترکیه کې پراته دي او دوی ته دوی پیسې دا د هغه ورکړل تر څو چې د دې نه دوی خپل سیاسي استفاده وکړي. راځو دې ته چې IOM یا International Organization for Migration چې دی د خبره چې کړې ده چې 15 تر 15.5 میلیونه مهاجرین په افغانستان کې اوس فعلا په داخلي یعنی بد حالت کې وجود لري، دا یو تخمینی حساب دی، دا حقیقي حساب نه دی او دا کوم حقیقي بنسټ نه لري ځکه چې د دې احصایه اخیستل شوې نه ده. دا دوی تخمینی یو احصایه کړې ده چې خلک د یو ولایت نه بل ته تللي او د بل ولایت نه بل ته تللي دي او یا فرضاً دغه چې ویل کېږي چې 1.1 میلیون او 1,50,000 افغانان په تیر کال کې د پاکستان او ایران نه افغانستان ته راغلي دي، په دې کې 95% د ایران نه راغلي دي. اوس دا باید موږ داسې وڅېړو چې دا ولې راغلي دي. که موږ تاسو وګورو دا 1 میلیون خلک اکثرن یې د اګست میاشت نه مخکې افغانستان ته راغلي دي، یعنی د طالبانو د راتګ نه مخکې افغانستان ته راغلي دي او دا ایران یو سیاسي فشار لپاره د افغانستان په مخکېني حکومت باندې که څه هغه د کرزي حکومت او یا تیر کال دا د غني حکومت په هغوی باندې د سیاسي فشارونو لپاره خلک به یې مجبورول چې د ایران نه ووځي او افغانستان ته راشي. په هغوی باندې اقتصادي او سیاسي فشارونه به دومره وو چې هغوی مجبورېدل افغانستان ته بېرته راوګرځېږي. پاکستان هم د دې نه د یو سیاسي وسلې په شکل کې استفاده کوي، مګر چونه هغې ته د بین المللي اقتصادي کومکونه ډېر زیات راځي او هغې افغانان بارها خرڅ کړي او په دې لاره پیسه ورته راځي، نو هغې دا کم په سیاسي شکل کې استفاده کوي، اما په اقتصادي شکل کې هغوی ته هم پیسه راځي او هم د افغانستان په مقابل کې دوی استفاده ترې نه کوي او ډیره مننه فاطمی صاحب، تاسو مفصل ډول باندې وغږېدلې، د ما ډېرې پوښتنې تاسو ځواب کړلې. خو زه به راسم دې ته چې پاکستان او ایران سره دغه د کډوالو نړیوال سازمان ولې خبرې نه کوي چې افغانان په زوره شړي، هلته پیسې هم پرې اخلي بیا دلته راشړي، دلته وضعیت هم خراب ده، دلته هم ډیری ګڼ شمېر افغانان په خپل افغانستان کې 15 یعنی قریب 15.5 لکه فعلا مهاجر موږ لرو له خپلو کورونو نه بې ځایه شوي دي، دغه ستونزه څه ډول حل کیږي؟ دا ستونزه باید موږ خپل افغانان خپل منځ کې حل کړو. دا زموږ د خپل د بې ثباتۍ نتیجه ده چې موږ تاسو د مشکل سره مخ یو. که چېرته دا تیر حکومتونه دي، که موږ تاسو وګورو که د طرزي حکومت او یا د غني حکومت په میلیاردونو ډالر راتلل، وزارت د مهاجرینو جوړ شوی و، آیا دوی نشو کولی چې یو دوه درې ښار هر ولایت کې یو ښار یو شهرک جوړ کړي او یو خربوټی جوړ کړي او مهاجرین چې افغانستان نه وتي هغوی را وغواړي
یو کوټه دو کوټې داسې ځایونه جوړ کړي او دوی خپل په ودن کې ځای په ځای کړي. میلیاردونه ډالر افغانستان ته راغلي او دا پیسې د ایف میل کړلې او یو مهاجر رانغی. هر مهاجر د وزیر د مهاجرو چې راغی خپل جیب یې ډک کړ، پیسې خارج ته وایستله، اما یو مهاجر ته چا یو کومک ونه کړ. هغه پیسې چې د مهاجرونو د یونیسیاف دخوا نه ورکول کېدې چې کډه وکړي د پاکستان نه دوه زره یا دوه نیم زره ډالر ورکول کېدل، یا یو شلټر لپاره د سرپنا لپاره پیسې ورکول کېدې، هغه پیسې هم د درست نه ورکول کېدې. مینځ کې کمیشنکاران وو، هغې به د کمیشنکارۍ لپاره نفر ته به ویلې ته د موټر کې مال واچو، زه درته پیسې راوباسم، خو دومره ستا دومره زما. نو دا پیسې هم هایفو میل کېدلې. نو په صداقت سره کار نه دی شوی. که چېرته ګاونډیان زمونږ د دې حالت نه غلطه استفاده کوي، مونږ هغې دومره پړ نه شو ګڼلی، ځکه چې هغه سید خپل منافیو ته کار کوي، اما ستا منافیو ته کار نه کوي. هغه د خدای نه غواړي چې زه ته د لاسو د خپې نه پرېوځو او زما ستا خاوره ضعیفه شي، تر څو هغې په ازادانه خپله لوبه وشي کولی. دا زه ته یو چې خپل خاوره باید جوړه کړو، خپل خاورې ته باید کار وکړو، هغې ته اراده او تصمیم ونیسو. متاسفانه مونږ ته داسې زعما خدای نه دي را کړي، داسې مشران خدای را نه کړل. څوک چې راغی د هغه نه بل غټ غل پیدا نه شو. هغې دومره غلا وکړله چې خپل د آینده نسلونه یې ونسلې محافظ کړل. مګر زما ستا اولاد او بچي په پاکستان کې پلاستیک ټولۍ او هغه خرڅوي. IOM چې دوی ته کوم پیسه ورکوي، دوی چې کوم یو فشار راوړي پاکستان یا ایران، ایران خو اقتصادي دومره ګټه د دې منابعو نه نه اخلي څومره چې پاکستان یې اخلي. د پاکستان فشار راوړل قاتل د دې لپاره وي چې IOM او UNHCR نه زیات فنډ ترلاسه کړي، او هغوی دا پاکستانیانو په دې مرض باندې پوه دي، او دوی د پاکستانیانو ته همیش دا پیسه ورکوي او دا وخت طالب مهاجرینو په پاکستان کې تمدیدوي. مګر دا یې لاره د حل نه ده. مونږ زما په نظر باندې که چېرته د طالبانو حکومت خپل استقرار ترلاسه کړي او د دې نظام جوړ شي او د خارجه ارتباطات د دې مستقر شي، نو زه فکر کوم چې دوی باید اوله کې د مهاجرینو په دې دغې باندې کار وکړي او دوی ته هر ولایت کې ښارګوټي جوړ شي او د هر ولایت مهاجر خپل په ځای کې ځای په ځای شي. او بالخصوص هغه مهاجرین چې مونږ په داخل د خاوره کې د ولایاتو نه لرو، فرضاً په دې اوسني جنګ کې څه د جنوب نه او څه د شمال نه ډېر خلک کابل ښار ته راغلي دي، او په دې سړه هوا کې په دې واوره کې په یو څادر کې په یو خیمه کې دوی هلته اوسېږي، حتی خواړه او د ګرمښت څه شی نه لري. نو د دې خلکو لپاره بندوبست ډېر لازمي دی، او د بینالمللي نړۍ نه د دې په هکله کومک غوښتل پکار دي. او زما په نظر زما پیشنهاد دا دی چې پس له دې نه باید یونیسیار او IOM سره دا خبره وشي چې هغه پیسه تاسو پاکستان کې ورکوئ، هغه راوړئ دلته مونږ ته افغانستان کې، او په خپل په لاس تاسو ته پروژې جوړې کړئ، افغانانو ته مهاجرو ته کورونه جوړ کړئ، او هر مهاجر کور ته یو کور ورکړئ او هغې ځای په ځای کړئ. هغه ماش چې ملل وتدي او افغان ته تعین کړی دی، هغې نیمې پیسې ورته په افغانستان کې ورکړئ، هغه بهترین ژوند کولی شي چې په افغانستان کې مخکې ته بوځي. ډېره مننه فاطمي صاحب. که راسو د اروپا ته په قاچاقي بڼه باندې چې کوم هېوادوال زموږ ځي، تیره ورځ داسې یو انځور مونږ ولیدو چې یو مورکۍ د ایران او ترکیې په مرز کې وفات کیږي د یخ له امله. هغه په داسې حال کې چې هغه خپلې جوراب اخلي، خپلې لورکۍ ته یې وړکۍ ماشومه ده، هغې پښو ته او لاسونو ته یې ورغونځي چې هغه ژوندۍ پاتې شوې وه او مور یې وفات شوله، یعنې د همدغه یخ له امله مړه شوې وه. دغه ډول پیښې په دغو لارو باندې ترسره کیږي، رامنځته کیږي. د بشري حقونو سازمانونه څه مسؤلیت لري؟ د هغوی مسؤلیت خو ښکاره دی، او کله چې دا خلک خپل ځي ته هغه ځي ته ورسېږي، هغوی خپل مسؤلیتونه اکثرا ادا کوي. مګر کله چې د دوی نه لرې اوسي، دوی سترګې پرې پټوي، ځکه چې دوی مهاجرت تر یو حده پورې خپل خاورو کې مني، ځکه دوی مهاجرت ته ضرورت لري، او دوی غواړي چې دوی خاوره ته په یو مقدار باندې مهاجرتونه په اروپا کې هر مملکت ته وشي. مګر هم کله چې دا تعداد د حده زیاتېږي، بالخصوص په تېرو لسو کلونو کې چې دا د سوریې مهاجرین دغه شول، فرضاً هر مملکت کاناډا یو لک شل زره سوریایي مهاجرین ومنل او خپل هلته منتقل کړل، همداسې اروپایي ممالک ومنل. کله دغه تعداد د حده زیاتېږي، بیا دوی په سترګې پټوي او کوشش کوي چې دا نه شي. او د لارو کې دا انساني قاچاقبران چې دي، دوی ډېر ظالم انسانان دي. دوی پیسې اخلي او انسانان په نیمه لاره کې پرېږدي، چېرته اوبه وړي، چېرته لیوان ډکېږي، او خلک هم د یو ښه ژوند په تلاش کې، ځکه دوی کې اکثرا 80% نه زیاتر خلک اقتصادي مهاجرین دي چې هغې ته اصلا په افغانستان کې خطر نشته یا په خپل خاورو کې خطر نشته. مګر د موقع نه د استفادې لپاره د
دی وزی پتلاش دی باندې چې یو بل نوې ژوند پیدا کی یو نوې ژوند تلاشی او خپل اولاد محفوظ کی او وش کول دغه ته د تحصیل او د نوې ژوند ساحه برابر کی په دغه لار کې د خپل ځانونه د لاس ورکی او دی یا د سړی هوانه یا د وبونه یا د نور افاتنه وجل کیږي او خپل ژوند د لاس ورکی مننه فاطمی صاحب په افغانستان کې ډیری خلک په اوسنی وخت کې د اقتصادي ستونزو له امله بهر ملکونو ته ځي ډیری کورنۍ یا ډیری کسان ځوانان زموږ چې لاړل د اقتصادي ستونزو له امله کچیرته د مهاجرت لپاره زمینی نه وي یا د کډوالۍ لپاره زمینه افغانانو ته نه مساعده کیږي څه به پیښیږي نور زما په آن باندې افغانستان کې شرایط دونه دغه نه دي چې خلک په دا رقم ته ووزي او فرزندې خپل ځوانونه ژوند خطر کې واچي هغه بعضې افرادو چې څوک چې په سیاسي شکل باندې د افغانستان نه ځي یا پناه غواړي هغې ښکاره خبرې دي چې اکثر پکې جنایتکاران دي هغې په دې پوه دي چې هغوی داسې کارونه دلته کړي دي کاته حکومت ورته څه نه ونه وایي خپل په کلي کې عوام د هغوی سره عکس العملونه ښیي نو هغې او د هغې تعداد دومره نه دی یعنې په زرو په شاوخوا کې په حسابېږي په لکونو کې نه دی دا چې په لکونو باندې خلک وځي دا اقتصادي مهاجرین دي د نوي ژوند لپاره وځي او که چېرته دی خپل په خاوره کې پاتې شي او دی وشي کولی د ژوند کې او حکومت دی دپاره کار دا وکړي چې بین المللي ادارو ته او اروپایي ممالکو دی سره دا خبره وکړي چې فرضاً ځکه اروپایان امریکایان په دې خوشحالېږي که تاسو ورته دا ووایي چې دغه خلک مهاجرت تاسو پاته کوي موږ یې دې مخنیوی کوو لکه ترکیې چې وکړل ترکیې اروپایانو ته وویل چې که ماته یو بودیجه ته نه کوي دا مهاجرین ستاسو خواته دا خوشې کوم اروپایانو ورته وویل چې دا کار ونه کړي دروازه دې بنده وساته څو میلیارډه ډالر یې ورته د کال ومنل چې دا تاسو ته درکوو تاسو دا مهاجرین وساتئ که تاسو د افغانانو پیسه کې همدغه یو کار وشي چې د نړیوالې دنیا سره او ادارو سره خبرې وشي او د دوی نه دا کومک وغوښتل شي د کور ابادولو پیسه کې د مکاتبو ابادولو پیسه کې او د دغې کورنیو سره د کومک پیسه کې هغې حاضر دي چې کومک وکړي تر څو د بې سرپناه مهاجرتونو مخه ونیول شي د هغې د سکل مهاجرونو یعنې د هغه څوک چې پېښور دي د هغوی دپاره دوی لارې خلاصې ساتي او د محدودو سیاسي د هغې ده چې هغه هم د کانوینسیون د 1951 او همداسې د 1968 په هغې باندې دی مهاجرتونه مني او هغه سیاسي مهاجرتونه چې 45 بنیاده لري په هغې بنیادونو په اساس باندې چې هغه پروف شي دی یو مهاجر مني او هغې ته سیاسي پناه ورکوي په افغانستان کې سیاسي پناه غوښتونکي ډېر کم دي چې هغه هم تاسو معلوم دي چې هغه اکثرا ډېر لوی جنایتکاران دي لکه فرضاً کشمن راغی انګلستان ته همدارنګه فرضاً دوستم دی یا فرضاً عطا محمد نور دی دا خلک جنایتکاران دي او دا جنایتکاران چې د دوی غلامان دي دوی چې ځي دوی ته دوی پناه او دا ورکوي یا فرضاً پخواني جنرالان دي یا د کمونیستي حکومت د وخت جنرالان او وزیران ټول چې هغه وخت دی معذرت غواړم دوی مهاجرتونه وکړل هغه دوی خپله یعنې غرب ته ارتجای سیا ویلې اما اخر کې خپله د ارتجای سیا ته لمنې ته ولوېدل هلته یې پناه واخیستله او غربیانو خپل په غېږ کې ونیول او کله چې بېرته امریکا افغانستان باندې اشغال ته راغله همدغه کمونیستان چې هلته مهاجر شوي وو او دې اولادونو هلته د سره تحصیل کړو هغې دا شل کالو کې راغلل مور او پلار یې افغانستان خرڅ کړی وو په روسانو باندې او اولادونه یې راغلل افغانستان یې لوټ کړ پیسې یې واخیستلې او دوباره ووتل نو دا مهاجرتونه که د یو خوانه اقتصادي دي د بل خوانه سیاسي لحاظ نه خاورې ته ضرر هم رسوي نو که چېرته یې ده کوشش وشي چې مخه ونیول شي او د ده لپاره د جهاني ټولنو نه کومک وغوښتل شي زه په دې 100% ایمان لرم چې هغوی کومک کوي او دا به یو بهتره لارې چې موږ تاسو هغه کومکونه زموږ ستاسو په نوم باندې ایران پاکستان او د بل جیب ته ولېږي هغه خپل د افغان جیب ته ولېږي ډېره مننه فاطمی صاحب که راسو دلته په افغانستان کې ډېری خلک غواړي بهر ته لاړ سي هغه که په هره بڼه وي که د اقتصادي ستونزو که د سیاسي ستونزو له امله وي خو که داسې یو بوږنوونکې پېښې هم رامنځته کېږي او خلک یې مثلا ایران بیل ظلم ورسره کوي ترکیه بیل ظلم کوي همداسې د یونان په مرز کې او تر اروپا پورې بیلابیل ظلمونه کېږي حکومت کوم مسؤلیتونه لري د حکومت مسؤلیتونه خو ډېر لوی او غټ دي حکومت اول مسؤلیت که چېرته یو حکومت خپل وګړو ته د ژوند هغه سهولتونه برابر کړي چې هغې کې اول سهولت
تعلیم ده، دویم ده صحت ده، دریم ده آسایش او ده داغی ده کور ده، او سلورم فرزند آغوی تا ده کار زمینه پیدا که ولی که یه حکومت خپل خلکو تا دغه آسایشونه ورکی چې هغه وشي کولی اولاد مکتب ته لاړ شي، هغه وشي کولی درمل لپاره یو شفخانه ولري، کلینیک ولري، هغه وشي کولی چې یو سرپناه ولري، پلار وشي کولی چې ځکه کار ته لاړ شي پیسه وګټي او اولاد ته خپل لباس او ډوډۍ دي. نو هېڅکله هېڅوک خپل خوږه مور خپل وطن د هغه غېږه نه پرېږدي. نو دا د حکومت مسؤلیت دي چې خپل خلکو ته دا شرایط برابر کړي. ولې خلک د اروپا نه مهاجرت نه کوي؟ علت یې څه دی؟ علت یې دا دی چې دلته هغه ټول شرایط د ژوند خلکو ته مهیا دي. هغوی به هر ملکونو ته ځي، د سیاحت لپاره ځي، ځي ګرځي، به واپس بېرته خپل ملک ته راځي. اما زموږ خلک خپل د ملک نه پسه وځي لپاره دی چې دی لاړ شي او نوی ژوند ځان ته جوړ کړي. دا تنها زموږ مشکل نه دی، دا د درېمې نړۍ مشکل دی. دا مشکل دا نه دی چې موږ یو افغانان موږ داسې وځو، ایرانیان دا دی وځي. زه ما خپله په 15 کاله د مهاجرینو په بخش کې کار کړی دی او 15 کاله د افغانستان، د ایران، د پاکستان د مهاجرین چې راتلل ما خپله کیسونه کول، ما کیسونه اخیستل، د هغې د قضیې مې جوړولې. ما ته دا ټول داستانونه نزدې نه معلوم دي. د دې جملې نه ما سره 3,500 کیسونه داستانونه داسې دي چې ما په یو بکس کې ایښې دي او پېندوکنې مې دي دروغهای شاخدار، ځکه چې هغه داستانونه چې دی را کړي دي هغه ټول دروغ دي، حقایق پکې نشته دی. چون خاص د لپاره چې قبول شي زر نه و دروغ ویلي دي هر چا چې ودګه زه قبول شم زما اولاد دلته پناه حاصل کړي. نو دا مهاجرتونه پاکستانیانو، هندیانو، ایرانیانو، عراقیانو، د سعودي عرب نه خلک دا ټول دلته اروپا ته راځي په یو نه په بل بهانه دلته پناه اخلي او ځان ځای په ځای کوي. یعنی دا تنها د افغانانو مشکل نه دی، دا د هغه ډېرو لویو او ممالکو چې د هغې اقتصادي مشکل هېڅ هم نه لري. ما مخکې تاسو مثالونه د پاکستان او هندوستان درکړل، ایران همدارنګه. نو دا خلک هم مهاجرتونه کوي، مګر دې مسؤلیت دی چې په یو لحاظ سره مهاجرت ښه شی دی لپاره دې چې فرضاً هغه غریبو ممالکو نه چې خلک مهاجر کېږي هغې بېرته شاته خپل کورنیو ته یو اقتصادي پانګه لېږي چې هغه د حکومت او د دولت لپاره ډېر کومک کوي. فرضاً د پاکستان ته د کال د 12 نه تر 13 میلیارده ډالره د بهر نه پیسه راځي. دا هغه پاکستانیان دي چې په بهر کې میشته دي او بېرته خپل خاورې ته پیسې لېږي. او دا اوس هم په افغانستان کې ډېرې کورنۍ د تمویل کېږي د خپل هغه کورنیو په ذریعه باندې چې بهر اوسېږي. یعنی یو لحاظ نه مهاجرت ښه دغه دی، مګر بل لحاظ که چېرته د حکومت مسؤلیتونو ته ګورو دا د حکومت مسؤلیت دی، د نظامونو مسؤلیت دی. دا نه وایي چې فعلاً طالبان دا خو تازه راغلي دي، په دې تېرو لسیزو کې که موږ هر نظام وګورو موږ د هغې نظامونو د لاسه مجبور شوي چې ووځو. څوک د کمونستانو د لاسه ووتل، څوک د مجاهدینو د لاسه ووتل، څوک پسه بیا د نورو نظامونو د لاسه ووتل، بیا د امریکایانو د لاسه هم خلک ووتل. نو دارنګه مهاجرتونه په هر بهانو سره وشول. د دې جلوګیري ښه نظام کولی شي که اقتصادي لحاظ نه په افغانستان کې پانګونې وشي، دا ذخایر د افغانستان وځي، دلته لوی لوی پروژې شروع شي، افغانستان کې مکاتب ښه شي، شفاخانې جوړې شي، سړکونه جوړ شي، خلکو ته کار پیدا شي. فکر نه کوم چې خلک خوشحاله، ځکه بهر چې څومره خلکو ته ښه ښکاري دومره ژوند خم نه دی. درسته ده چې یو مړی ډوډۍ ورته غوړه رسېږي، مګر روحن ټول مریض دي، روحن ټول تکلیف لري. څوک په یو مرض اخته دی، څوک اکثرا تاسو افغاني مهاجرین او مشران او پلرونه او مور میندې چې وګورئ په ډپریشن باندې اخته دي. علت یې څه دی؟ چې دا د دې شرایط دی د هغې ممالکو نه راغلي چې دې شرایط سره دی جوړېدی نه شي. او دغه شرایط او دې اولاد چې دلته لویږي دی په بله شرایطو لویږي، هغه نه اروپایي او نه افغاني، د هغې نه دواړه اصلیتونه د لاسه ځي. په دغسې یو مشکل حالت ډېره مننه، څوک خوشحاله پاتې کېدی شي؟ بهتره دا ده چې افغانستان کې شرایط جوړ شي تر څو خلک وشي کولی خپل ژوند هلته ادامه ورکړي او د دغې بدبختۍ نه خلک نجات پیدا کړي. ډېره مننه فاطمي صاحب. په لنډو ټکو کې راته ووایئ چې په افغانستان کې اوسنی حکومت کوم داسې اقدام کړی دی په دې برخه کې، په لسو ثانیو کې راته ووایئ. چې د مهاجرینو د وزارت ویلي چې 2,00,000 داخلي مهاجرین چې بې ځایه شوي وو هغې سره موږ مرستې کړي دي او څه کومکونه مو ته رسولي دي، او د راتلونکي ورځو کې د ژمي کې به موږ همدغې خپلو مرستو ته ادامه ورکړو او د نړۍ مرستندویو ادارو نه به کومک وغواړو چې موږ ته راکړي تر څو دغه داخلي مهاجرین چې موږ لرو چې د نورو یو ولایت نه بل ته تللي دي او زیاتره کابل ته راغلي دي تر څو دوی سره کومک وکړو او دوی ته مرستې ورسوو. په عین حال کې د مهاجرینو وزارت د پاکستان سره او د ایران سره هم تماس کې دي تر څو هغه افغانان چې د هغې نه راایستل کېږي
په داسې حالت راونیستل شي چې د سړي اوانه خپل ژوند د لاسه ورنه کړي او تر هغې دوی ورته د شرعي جوړې دوی ته هلته وخت ورکړ شي دوی وشي کولی هلته ژوند ته ادامه ورکړي تر څو چې اسلامي عمارت د دوی لپاره پروګرامونه جوړوي او دی اودت وکړي خپل خاورې ته او په ارامۍ او اسایش سره دلته ژوند وکړي او د مرګ میر نه نجات پیدا کړي ځکه هوا سړه ده اورلګونه دی نه لري او خیمې چې دي هغه سیري سیري دي نو باران کې دی که اولادونه میندې دا زمونږ د لاسه دي ډیر زیاته مننه ل لندن نه د سکایپ لارې د سیاسي چارو کارپوه ښاغلی سید بلال احمد فاطمی ل تاسو ډیره مننه چې زموږ بلنه مو منله مننه ستاسو نام ښه ورځ خدای کومه قدرمن لیدونکو تاسو هم مننه چې تر دې ملمو سره وي په پاک رب مسپام کې چاري ولري